انسان څوک دی؟ لیکوال سید اصغر هاشمی، لوستونکی حامد حکمل. انسان، انسان شه. د انسان پیژندل آسانه نه ده، نو ځکه یو عالم وایي زه په شپه کې دومره نه ویریږم لکه د ورځې چې ویریږم. له دښمنه ویره نه لرم څومره چې له دوسته لرم. له حیوانه دومره نه ویریږم څومره چې له انسانه ویریږم. انسان اشرف المخلوقات دی، د نورو ساکه خونه یې. یو امتیاز په دې کې دی چې د فکر کولو توانایی لري او کولی شي جهانونه جوړ کړي. خو که د انسانیت له دایرې ووزي، نو مجبوره چې د انسان له ویرې په کور کې حیوانات وساتل شي. ځینې انسانان د انسانانو له ویرې د ځان ساتنې لپاره ژوي ساتي. دا یو عالم وینا ده، کروندګر په پټیو کې د انسانانو کالبوتونه جوړوي چې مرغان او ژوي پټیو ته زیان ونه رسوي. که دوی د انسان پر ځای د ژویو کالبوت ولګوي، نو مرغان ترې نه ویریږي خو له انسانه ویریږي. وایي کروندګر ځکه څروي د انسان په څیره جوړوي چې مرغان له بلې هرې بالا څخه دومره نه ترهیږي. کله چې په توره شپه کې روان یم، دا نړۍ له هیڅ شي دومره نه ویریږم لکه د انسان چې ویریږم. که حیوان ته زیان ورسول شي، امکان لري چې عکس العمل وښیي او بیرته انسان ته زیان ورسوي. خو ځینې داسې انسانان هم شته چې بل انسان ته بېدلیله زیان رسوي. که داسې هم شوي چې د شپې لخوا د خپل سوري ویرېدلی یم او په دې فکر کې شویم چې خپل سوری راته زیان ونه رسوي. د ځینو انسانانو دومره ویرېدلی یم چې له ځانه مې نفرت دی او کله کله زه هم له دوی سره سیالي کوم او ځان ته زیان رسوم. د شپې لخوا په خوب کې وینم چې انسانان انسانان وشني او لاسونه یې په وینو سره دي. خو یو شمېر خلک هم دوی روغتونونو ته وړي او هلته یې درملنه کوي. نو شکر ادا کوم چې که ځینې انسانان د انسانانو ژوند اخلي، خو یو شمېر شته چې د دوی ژوند ژغوري. انسانه، انسان شه. چې ټولنه انساني شي او خلک پکې خوشحاله ژوند وکړي، د ستونزو رامنځته کوونکي ته او مشکلاتو حل کوونکی هم ته یې. نو له تا غوښتنه دا ده چې د خلکو د درد دوا شي، نه دا چې دردونه ورکړي. هو، له هغه چا ویره پکار ده چې الله تعالی نه ویریږي. په نړۍ کې انسانانو ته زیان رسونه د انسانانو په واسطه کیږي. د یوې احصایې له مخې په نړۍ کې هر کال د انسانانو په واسطه 3,015,000 انسانان وژل کیږي، په دې هیله چې انسان د بل انسان مرګ خپل مرګ وګڼي، د هغه درد احساس کړي، د هغه ولګه خپله ولګه وګڼي، د هغه خوشحالي خپل نیکبختي. انسانه، د خیر رسولو سمبول شه، د مینو دنیا شه، د ژوند پیل شه، د غمونو انجام شه، جنت شه، خوشحالی شه او ښه انسان شه.